अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ज़य माता खान तासु को टेक्निकल पश्तून। उम्मीद लरम چې تاسو ټول ورو جوړي الله خوشاله او آباد ساته ملګرو ویډیو خو زیات ضروری می ګڼله ځکه مې تاسو ته دا ویډیو سازه کړه نو ویډیو صرف ورو ګورئ او کومه خبرې چېرته زه کوم په هغه باندې عمل وکړئ نو تاسو ته به هم اسانه شي او موږ ته به هم اسانه شي. صحیح شوه. اصل مسله دا ده چې زیات کسان دلته کې تاسو ته زه بوزم دغه ته یوټیوب سټوډیو ته بوزم زیات کسان سیمز کوي او پوښتنې کوي څوک د کاین ماسټر څوک د فونټس په باره کې دا زه راغلم دلته چې تاسو کته شي په دې کې دا کمنټس دي زما د ویډیو. صحیح شو. په دې کې زیات کسان زما ته پوښتنه کوي چې را کاین ماسټر او فونټس سره د اردو فونټس یا داسې موږ ته کوم ځای نه سیو کو کوم ځای نه ډاونلوډ کیا انشوټ موږ ته راسند کیا کاین ماسټر راسند کا نو دا غیر لپاره موږ چې کوم دی یو سوچ مې وکړو یو ګروپ می ساز کړی دی دا ګروپ لینک به زه تاسو ته درکوم په هغه لینک باندې به تاسو راځئ او هغه ګروپ به جوین کوئ او دا ګروپ په ذریعہ باندې به تاسو ته فونټس او کاین ماسټر انشوټ داسې بل اپ چې نو هغه به انشاءالله تاسو ته میلاویږي. صحیح شو ملګرو. نو ویډیو به سره پوره وګورئ ویډیو به سکیپ کوئ نه او ویډیو به ډېر اوږدو منه انشاءالله ویډیو زه کوشش کوم چې ډېر زر هغه ستاسو ویډیو چې کومه ده هغه ستاسو ټایم زیات خراب نه کوم ویډیو زر ختمه کوم. صحیح شو. نو مونږ یو ګروپ ساز کړی دی واتس اپ ګروپ هم ساز کړی دی او دلته کې تاسو کته شي دا کسان چې کوم زیات تاسو نه کوي چې را فونټس او څوک د انشوټ په باره کې څوک چې موږ سره ټلګرام چینل سره چې کوم د ټلګرام چینل دی هغه نه جوین کیږي نو هغه نه پس ما چې کوم دی یو بل ګروپ ساز کړی دی هغه هم دا واتس اپ ګروپ ما ساز کړی دی واتس اپ ګروپ د هر چا سره جوین کیږي نو په هغه ګروپ باندې چې کوم تاسو تللی شئ موږ سره او دې ځای کې تاسو په دې کې واتس اپ په ګروپ کې داسې شی دی چې ما پکې چې کوم ممبرز راشي زموږ ګروپ ته نو هغوی به پکې سیمز نشي کولی بغیر د اډمن نه پکې دی کې بل څوک سیمز نشي کولی په دې خو بلاول تاسو خو پکې کوئ نه دا تاسو ته لاول وایم چې په دې کې تاسو سیمز نشي کولی ځکه تاسو سیمز نشي کولی چې بیا پکې کسان سیمز کوي نو کم دغه چې موږ اپلوډ کړي واتس اپ یا فونټس یا نور څه نو هغه بیا ډېر بر ځي هغه بیا پیدا کول په ګروپ کې ډېر ګرانه ده نو دغه د وجې موږ چې کوم دی ګروپ باندې سیمز اپ کړي تاسو پکې سیمز نشي کولی او بل سپیشل ریکویسټ دا دی چې څوک ګروپ ته راله نو پلیز په شخصي کې به موږ ته سیمز نه کوئ ځکه چې زه لږ مصروف یم او چاله ریپلی نشم ورکولی هر چاته نو بیا سړی خفه کېږي که نه نو په شخصي کې به تاسو موږ ته صرف سیمز نه کوئ. صحیح شوه. او چې دلته کې رالی نو په ګروپ کې به تاسو هر یو شیز میلاویږي تاسو چې کوم دی چې ما ته په ویډیو باندې کمنټس کولی شئ چې تاسو وایئ چې یاره دا فلانی شی په کار دی هغه به زه په ګروپ کې اپلوډ کوم تاسو به راځئ د ګروپ نه به ځان سره اخلی سیو کوئ به ځان سره. صحیح شو ملګرو. نو دغه ګروپ لینک چې کوم دی لاندې ډسکرپشن کې پروت دی ویډیو لینک ډسکرپشن اوپن کړئ په لینک باندې کلیک کړئ راشي ګروپ جوین کړئ چې کله تاسو ګروپ جوین کړئ د هغې نه پس به پکې زه بیا دا مټیریل اپلوډ کوم فونټس یا کاین ماسټر یا انشوټ چې تاسو راشئ نو هله به پکې زه اپلوډ کوم که اوس مخکې پکې زه اپلوډ کوم او تاسو راشئ نو هغه بیا تاسو ته نه شو کېږي نو زه یم چې په ګروپ کې لږ کسان راجمع شي په ګروپ کې زه تاسو ته ښیم په ګروپ کې صرف بس موږ سره 3 کسان دي 2 اډمنان دي یو زه یم یو بل کس دی. صحیح شوه. دا دغه 3 کسان دي موږ په ګروپ کې نو چې کله تاسو ګروپ ته رالی یا ګروپ کې کسان ښه پوره راجمع شو کم سے کم چا ضرورت یا هغه کسان راله او ګروپ یې جوین کو بس هغوی ته به انشاءالله موږ دغه فونټس چې کوم دي او دغه کاین ماسټر دا سیسټم به موږ هغوی ته ور دغه کوو. صحیح شو ملګرو. ګروپ ته به یې سینډ کوو هغوی ځان سره سیو کولی شي نو لاندې ډسکرپشن کې لینک پروت دی راشئ په لینک باندې ګروپ جوین کړئ او انشاءالله تاسو ته به مونږ چې کوم دی هر یو ټوټوریل چې کوم دی هغه به تاسو ته موږ په دې کې اپلوډ کوو. نو اوس مله راکړه اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. بای